सर टमाटर और السلام علیکم سر سر تاسو مخکې منگ خلکو په ڈپٹی صاحب یادولی اوس اے سی صاحب شوئی منگ دے سے لگ نہ بلدی بلکہ منگ تا دا خپل دغه نه دا پته لگی لکه ماشوم ته چې سړی او تربیت خیز کچې دی قانون سره منگ آشنا کول او یا په دا منگ پی کول منگ تا ډیر داد سی دی غره په شان تخکاری تاسو منگ منو چې روزه په خله را لای او دی بازار کې کم گنده شی و عمل لري کو یا کم غلط شی و هغه هم لري که رحمانه مو کتلی منگ د تاسو نه ډیر زیات خوشحالی اوس تاسو دا منگ دا چینل بار مسافر ګوري تقریبا دو نیم لکه کسان دی ماسه هغوی ته تاسو د قوم ته څه پیغام ورکول یا څه یې هغه ستاسو کردار خو منگ دی کې راوس قوم سی که اولنۍ خبره خو دا ده چې کوم سو پورې دا نابلدۍ خبره ده نو دا ټیک خبره نه ده ځکه چې کوم د صفایي سترایي د ناپ ټول چې کومې خبرې تیرې دي نو دا موږ د اول خپل مصحف ښیي او نو چې کوم د صفایي کوم سیزونه دي د ناپ ټول حواله سره نو په عمومي ورځو کې او بیا په روژې دوران کې خصوصي چې موږ د دې سیزونو خیال وساتو باقي سو پورې دلته چې د دې بازارونو کوم پوزیشن دی نو دا دا چې کوم ناسنامې دي نو قیمتونو حواله سره چې موږ کوم وکتو نو قیمتونو حواله سره هر څه ټیک روان دي خو د صفایي حواله سره ګندګۍ حواله سره هغه سیزونه چې تاسو کوم ځان سره ریکارډ کړل نو هغه ډیر زیات غیر معیاري او انتهایی ګندګۍ ده نو زه دا نه وایم چې هغه د انسان د خوراک د خوړلو قابل دي نو دې حواله سره چې کوم دکانونه هغوی د خپلې صفایي سترایي خیال نه ساتي گندگی کی ناپ تول کے فرق ساتھی نت نامہ نہ ساتھی ناوی خلاف مونگا قانونی کاروائی کو مانا نہ سر بس صرف عمدہ تپوسم کو خلق تم